Că păi eu, mane, vă dau oam și dar scala ma خپل سیاست د پښتونخوا ملي او ملي پارټي له پلیټ فارم شروع کړ په دې درس کال کې عثمان خان یو قسم تر ما سینیر و لس کال یعنی په عمر کې ما او دی هم جوړ په سیاست کې دی لس کال تر ما سینیر و او د دې وطن په دې ټولو رو شنو پکلو یعنی هر قبر ته هر کلی ته هر کور ته موږ د دې پاټي پیغام هم په شپه هم په ورځ هم په یخ کې هم په ګرمۍ نن دا د دې محنت چې دا د هغه محنت چې پیغمبرانو کاوه یعنی چې کوم وخت انسان دې دنیا ته راغلی انسان ډېر وحشي وو دا الله پاک د دې خپلو بندګانو لپاره یو لک څلیرو زره کمو بیش پیغمبرانو واستول چې لاړ شي د ظالم لاس د مظلوم د گریوانو وکاږي د ظالم خوشله شکلی وکړي لاس یې ونیسي او د مظلوم ملګرتیا وکړي چونکې دا یو ډېر سخت کار و په دې کې په یو لک څلیرو زره پیغمبرانو کې یو لک پیغمبران د دې انسانانو د لاسه شهیدان شول بیا دا د انسانانو د ژوند طریقه روانه و چې آخري پیغمبر موږ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم موږ ګران پیغمبر باندې کم د پیغمبرۍ سلسله ختم شو نو دا کار به بشور علما دا تعلیم آفته خلقو ده مشران خلقو پا زیمواری کراغ لی چه تبا دخپل اولست دفارا دخپل کام دفارا هغه شی چه الله پا کم زیمواری و پیغمبران تور کرده و ده ده پیغمبران لیار با دیخ پلوی عثمان خان هغه ده جرت لیار چه ده ظالم چه هر زونی زور ورو داغه تر مخ د ډیر پا اوچت سر دا د ظلم که د لاس ته نیول کوشش وو لاس یې راوی که د خبرې کوشش وو د خبرې ډېره په جرت کوله او تاسو ولیده چې هغه په کلي کې کم مجلس کاوه په پارلمان کې شپږ کاله پرله پسې چې د وخت زورور حاکمان ظالمان هر څوک دا هغه تر مخې ډېر باجورته مجلس کاوه عثمان خان نن زه خدایم چې ادا خوشحال خټک د خپل زوی د مر پر وخت یو شعر ویلی وي چې کاشکې د انځوی چې د افغان په ننګ کې مړ وای نه چې نن ګور نه روان دی لتلتکه یعنی خوشحال د خپل بچی په باره کې وی چې کاش د خوشحال بچی دغسې شعر څه ووایي د افغان په ننګ کې لکه نن چې عثمان خان لیکن د افسوس د خپل بچی پر مر وکړي چې کاش د دې تلتکه زخمو وای تللی نو زه د دې تاریخي اجتماع چې نن د عثمان خان پر اداره باندې پر شهادت باندې راغونډ شوي دي زه د دې له لارې هغه مقتدر
قوتوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. جو پنجابی میں کہتے تھے کہ نہ چھیڑ ملنگانوں نہ چھیڑ ہمیں, ہمیں اتنا تنگ نہ کرو کہ ہم اپنے لیے اپنے قوم کے لیے کوئی اور راستہ اپنائیں. بس وہ کہتے ہیں کہ انف از انف, بس ختم. آج یہ ایک ریفرنڈم ہے جس میں بلوچ عوام نے, جس میں ہزارہ عوام نے, جس میں یہاں پہ رہنے والے جو قومیں تھی, پنجاب میں تھی, جو معقوم قومیں تھی, سندھ میں, صوبہ پشتونخوا میں, یعنی میڈیا کے ذریعے, غائبانہ نمازوں کے ذریعے, اور خاص کر میں بلوچ پارٹیوں کا, بلوچ قوم کا, بلوچ نوجوانوں کا مشکور ہوں کہ پورا کل پورا دن انہوں نے اس گرم موسم میں عثمان خان کے جنازے کو کہ اس پر پھول نچاور کیے, اور جو قافلہ آ رہا تھا ان کو ٹھنڈا پانی اور شربت پلاتے رہے. یعنی اس سے ہمارے حوصلے بہت بلند ہوئے. ہمیں اس پر سوچنا ہوگا. آج کے بعد میں کبھی کبھار مشر محمود خان کو یہ یعنی دا خبر بابا اور تکولا چی تا لم مولانا مفتی فضل الرحمان صاحب سرا لا ڈاکٹر مالک سرا یعنی اس کم قوتوں نے دی پی ڈی ایم کم قوتوں نے دی لمشران سرا ددی وطن سکم پر پشتون وطن, بلوچ وطن, سندھی وطن سکم یو غوبل روان دی ددی د پار پکار دی چمور دشپاج میں شپاج میں استفار مور دا وشکار کو چمور پرپل وطن خواب دو مور د خپل وطن وسائل چات نو پیر دو مور د خپل وطن کو خپل واک وختار ور کپ شپاج میں است زمور دارن یونٹی اتفاق کدو دوی گونڈی لک پ امریکا کسی یو پلیس والا را ولار سو یو تو پوسے بے درکا غیر انسانی طور وہ وستئی پراغا باندی دا امریکی فوج عوام رو آتی حقا وام اخبر طاقتا اخبر فوج اخبر کبرانان تشکارا کی چی فوج و پلیس طور گونڈے و لگولے حتی کہ ترحاغا پوری چی دا حقا طور پوستی کشنی بچائی دا نوی پریزیڈنسی دا امریکی را غلی دی چی دا دنیا تر طولو زوروار زانگو دی دا ہم گونڈا اور تو لگو دا گونڈی زمور پا دا اتفاق و اتحاد بانی را اطلاعی سی چی مور دی پا گونڈو کو اگر دا اتفاق سی ننسا سی مزایرہ کرگی دا دا اتفاق پکا دی سی جاری و ساپی دا اتفاق بانی با تخبل زون با دے وطن کی دا سیالی ترے مور اللہ پاک غنی وطن پیدا کری دی مور اللہ پاک پا غنی وطن کی پیدا کری ہو لیکن نن مور دے موتاجی زون با دے وطن کی ترو دنا واقعی زون با دے وطن کی ترو نور مزید دا زمور دا پارا گرانا دارنگ زون ترول زمور دا پارا وزیاد پارا گرانا او دا سیزوان زیادتر تورول نگوارو دا صفا پیغام دی لدی جنازی لدی جلچه زخا و ها غو کمرانان تا او بلو سرونتا
زدا ماسکو اول خپل طرف خپل پارٹی له طرف پکاوی چې موږ یو بل د خپل وطن د خپل صوبې د پاره د خپل وسایل د پاره پکار دي چې موږ سره یو سو اتحاد وکړو سره کښینو ولی چې باندې په کابل سي دي د پاکستان اسټابلیشمنت سي دي دا ډېر زورور وزن پوي او نن سبا هغه دور نه دی چې دی مخامخ څوک ولي نن سبا د ده هنر یعنی داسې طریقې خپلې کړې دي چې ارمان لوړه په لور لایکي په څه هنر باندې یعنی په ولاړې په یو مجمع کې نه د ټوپک داخسته نه د پلانی داخسته سر اروپې چې بیا رپورٹ هم دی جوړ نو دا به له موږ سره کړې دي تر څو پورې به زموږ سرونه پیچي زه نه غواړم چې زما زموږ د وطن زموږ د بچانو چې په کلو کلو له هغې سره فارخېږي له هغې څخه موږ یو سړی جوړو او دوی به داسې په اسانۍ سرونه پیچي د دې اجازت مسجد موږ نشو کولی زه د عثمان خان ټول کورنۍ ته عثمان خان زما ورور وی نن به د دوی بچان انشاءالله زه به هغه کمی دا زما ذمواري جوړي زه به د عثمان خان کمی نشم ورته کولی لیکن پر هر ځای باندې انشاءالله زه د خپل مصر ورور په حیثیت د دوی پر بچانو د ده پر ورونو به دغه شي نظر ساتم لکه عثمان خان ساتم ډېره مننه کور و ډېره مننه دا محترم نواب صاحب موږ سره دلته